کوم نکوم خسته زوی راتره کړم دا د خدای پاک قدرت نه درکړی دا د خاوند وسیلې نه درکړی او خاوند دا ته وادر دی زوی په سبسترګي خوږي اولاد څونه خوږي تا دا غینه دا څه کړې ولی میمی نه میمی نه میمی دلته یو دوست مې ده افغان جلې د دې نوم عیسا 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 پاپا چیرته ده عیسا پاپا چیرته ده Isa, I'm dead. He is you my dead. Da Waliullah, da khada che tarikhti ad ma purur. Agay chap ka tas ma khuri ma da sar chapala la la wali. Oh ho, ma ta na khawan khapa de tan khuda khapa de wa de wri de to swati mi. Is khuda khafa na da. Khuda niyat ta guri is kala cha ga ta. Niyat ta na guri. Wa yumit ta ta da gulu lafti. Insan ta sakht rab ta sakht de karuna. ته د خدای نه امید وساته ورشه د خپل نه نه مونږ د سینې چلیګو چې تاسو څنګه ستړي لورشه د ډیر کار د لاسه بزو په وسکم والله والله چې صبر وکړه دا زه خلاص کما اے ټیګه کې ټیګه کې په دغه خاطر خو تاسو راخاون ژوند نه دی کړی ځم په دې ورنی کې والی استعمال کړی وي خبا I'm dead you guys it's okay no you he's killing me you guys 32 roses یا دغه کیروواز مانه کشر ده خیر ده مانه کشر ده توګه زه خود کشرې مانه ته 15 در 15 تل وک کال زه 15 تو کال په دې خاطر ته د سی وای والله که سما کوم خبره در باندې بدل لګیدلې بخشه کوه په قران چې زه د نه صحیح خبرې نه لګیږي په ما باندې والله که سړی ځامن شي کنه دل نه هی از نه لګیږي په ما باندې قسم نه والله قران شریف مینه دی یو دوست په خاطر ده تایم زب دو ز دومره بلد نه يم لکه افغانانو سره یا بیخی پختون ایس نشته د منګ شار کې بیخی نشته ځکه پښتانه دی پریخ خپل کلچر دی پریخ یا د سړی زامن شي کنه او کر اختیا وې او خپل کلچر دی پریخ دی عرب ده عرب ده د دوی پلار ها د دوی پلار عرب دی او عراق دی زه خپل خبره وکم دوستانو خپل افغانانو ته مواد ورید الله تعالی مو چین ته شرم ولکه د سچي ولې پر دو خلکو کې ودونه کوي خپل د خپل پښتنو سره د خپل هوادوانو کې ای وې کلاس ما چی غاړي لذي سیدا خپل د افغان د هر څومره بد شو د بیگ تر باندې سره درد کوي والله قسم په خوده کدي بد لاري ته پری دي بیان مواد په درد دردني او په غم د غمجني دا درته صفا خبره وکم سیدا دا مکه وای واد ورید خیر بس زد څنګه شمه ویلې دوستانو بیگ لوف بیگ ریسپل کوز ما سپینی سپینی خبرې شروع کړې وای سبب خلک وای درې دوه دا وګړه سړی بچانه دي زه درته وایم چې د خپل خو افغانانو قربان شي اروپا ته راغلی په درېمه ورځ روزانه دا روپیانو د خلکو په خوې بي پسې مزه څلور ورځې د واده کیږي په پنځم ورځم د واده طلاق انده جون به ځان لخوان کوي یو د پچی جنې واده شو لبل جبل سړی ورته بیا ځړن نه خ کوي واده زر زه وایم نه د سمو نه نه دا خبر تر سړی لور شخله باندې کا د زمانه کې د سینه د خلکو دا خبر مو واوره زه دلته امریکا کې پیدا شوم د افغانستان اتر افغانستاني مونږ بوتله د مونږ مور بوتله افغانستان ته مونږ ډیر ورکه یو مونږ شپارلس کلن مونږ واده ک خالص وو ته په افغانستان کې تیر کړه و مور دلته را لوي کړه و نه تا به د خارجینو خوې بوې نه کوله چا به په دې سر څوک در کړه دا خبر وارنګ لري ته ورته ده غلی چا دا خو خبر اختیار ده خو د سونو شو مونږ دلته پیدا شو یو مور بوتلو مورم بوتل افغانستان ته په زوره واده په منګو کش پارلس کلنو د ما خور سوال وکړ نه مور لا واده لري دا چې بچنه دراوړي چې په زور واده واده خلکو لکای چیرې چې په زور یې لسنګ واده وکړو اوس به له عربي سره واده وکړو اوس په زور راغلم زه تر کسه کوم ته نو ډډډډ خبرې کوي ها تا افغانستان کې یو واده کړي دلته بل واده کړي او منګ چې وړو یا بیا دا خو سم زمون خرګاړې وو دا خو چې نه نه غلی شبا د سړی لور شبا ته نورې خبرې مخ کې نه ځو چوپ چوپ بس بس ما ته بس I cannot I cannot with him Kerber I don't know I believe I don't care go Allah Hafiz اما شوم باندې پام کوه سمه ده په الله دې سپارم خو خو لري بیگ لاف دې یا بیا یو ګلز نو یو ګے اې دا سړی ځامن چې یو خبرې پکې مرا ولې دوستانو پرې دې مخ ورته یو نسې ته کوه درې سبب خلک وي ولې ولار ته ځان نه معقول لا لا جوړ کړې دې آی هیټ یو اپ تو
پچا باندې واجد باندې شه وای تار علی گله واجد ولا کدی پریدم سیدا څه شپوزي او زما یو موبایل او چارج ته پروت او دغه ویل درنه موبایل واستو قران باندې